In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11, English book, unit 7, lesson 4, part 2. You can open your books on page 100. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 18م ټولګي انګلیسي کتاب څخه اووم څپرکی 4م لوست 2مه برخه ده او تاسو په خپلو کتابو 3مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځ درس ته به یوه لنډه کتنه وکړو. You know, in the previous lesson, we have studied one section that was grammar. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کې مو یوه برخه ولوستل، هغه هم د ګرامر برخه. ګران زده کوونکو د ګرامر برخه کې موږ د ټایم کلاز په اړه پوه شو چې کلاز یا نیمچه جمله ورته وایي، ځینې ورته نیمچه جمله وایي، یا ګرامر کې ورته فقره هم ویل کېږي. دا د جملې یوه برخه ده. دا جمله نیمچه جمله د جملې یوه برخه ده. subject verb. It has subject and verb. فاعل او فعل دواړه لري. ولې څه چې نه لري هغه بشپړه معنا نسي افاده کولی. یعنې داسې ضرورت لیدل کېږي تر څو یو بله جمله وي د دې معنا بشپړه کړي. لکه ټایم کلاز جملې دي. when I come here، کله وایي چې زه دلته راځم نو څه کېږي؟ دلته when I come here، I is subject and come is verb. In the sentence you know exactly about the sentence. ښایي دې جملې په اړه خو سم پوهیږئ چې اوس دلته فاعل او فعل دواړه لري. وایي چې کله زه دلته راځم نو څه کېږي؟ نو دلته ګران زده کوونکو په دې برخه کې موږ باید یو بله جمله ولرو تر څو د دې جملې معنا بشپړه کړي. دلته when I come here، کله چې زه دلته راځم دې ته وایي ټایم کلاس. دلته باید په وروستۍ شیبه کې کاما کېښودل شي. نو همداسې به وایي I meet my friends، نو زه خپل ملګري وینم. کله چې زه دلته راځم خپل ملګري وینم. I meet my friends دې ته وایي مین کلاس، چې د همدغه ټایم کلاس معنا بشپړوي. نو ګران زده کوونکو دې برخه کې مو یو کورنۍ دنده هم درلوده ستاسو لپاره ټایم کلاز بیلګې وي چې هغه بیلګې به تاسې لیکئ. هیله ده چې ټولو لیکلي. همداسې لکه څنګه چې زه ګورم ټولو زده کوونکو کورنۍ دنده لیکلې ده. تاسې ګورئ لکه رومل جان، حمید، کریم، همداسې نور زده کوونکو. په دې پوهېږم چې تاسې کورنۍ دنده په سمه توګه لیکلې ده. نو آماده اوسئ چې درس په وروستۍ شیبو کې مو کورنۍ دنده ګورم. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Let's see what we would like to study in today's lesson. You know, in today's lesson we are going to study one section, that's grammar. راځئ چې نن وګورو چې نن ورځې په درس کې څه لولو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ یوه برخه لولو، هغه هم د ګرامر برخه ده. د ګرامر په برخه کې به څه لولو؟ Let's get on the main subject of our today's lesson. Before that, you have to pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. د درس اصلي موضوع ته به ورشو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ مخکې له هغه باید تاسو قلم، کتابچه اماده کړئ. د درس په جریان کې مهم ټکي در سره ولیکئ، یاداښت یې کړئ، او که کومه پوښتنه درته پیدا کېږي، کوم ځای کې ستونزه وي، په کوم ځای باندې پوه نه شئ، نو په ذهن کې وساتئ یا در سره ولیکئ، په نښه کړئ. د درس په وروستۍ شیبو کې وپوښتئ تر څو په درس کې هېڅ ستونزه درته پاتې نه شي. Let's get started the main subject of our today's lesson. نو راځئ چې ورشو د نن ورځې د ګرامر اصلي موضوع پیل کړو. Grammar. Part A. In each clause mark the subject S and the verb V. In each sentence mark the time clause and the main clause.
او ګران زده کوونکو دلته ویلي چې تاسو په هره دغه نیمچه جمله کې دغه فاعل په نښه کړئ، فعل په نښه کړئ چې فاعل په اس باندې ښودل کیږي او فعل په وی باندې ښودل کیږي، او په هره جمله کې تاسې ټایم کلاس او مین کلاس په نښه کړئ. یو جمله ده، دغه جمله هم ټایم کلاس لري، یو برخه ټایم کلاس ده او بله برخه مین کلاس ده. نو راځئ چې دا بیلګه ولولو او په نښه کړو. Example: As they advanced to the north, they were met by Romans. Example: As they advanced to the north, they were met by Romans. کله چې دوی شمالي برخو کې پرمختګ وکړ، یا لکه څنګه چې دوی شمالي برخو کې پرمختګ وکړ، they were met by Romans. د چا سره مخامخ شو؟ هغه رومیانو سره، هغه کسان چې د روم وو، د روم نظامیانو سره څه شو؟ مخامخ شو. نو ګران زده کوونکو راځئ دلته هڅه وکړئ چې ټایم کلاس او مین کلاس په نښه کړو. د ټایم کلاس په وروستۍ برخه کې کامه راځي. لنډ او اسان طریقه یې همدا ده چې تاسې ټایم کلاس په نښه کوئ. As they advanced to the north، دې ته ټایم کلاس وایي ځکه چې له نارت نه وروسته کامه راغلي. دې ته ټایم کلاس او مین کلاس کوم ده؟ they were met by Romans. دې ته مین کلاس وایي. نو راځئ دا خو بیلګه خو مو ولوستله، هیله تاسو په دې باندې پوه شوي یاست. نو راځئ چې بله برخه کې به خپله موږ جملې پیدا کړو. When the family went away, they traveled on camels and horses. نو مین کلاس زه به دا جمله ورته وژباړم، وایي کله چې کورنۍ لاړه، یعنې له هغه ځای څخه لاړه، دوی په اوښانو او اسونو باندې سفر وکړ، یعنې په اوښانو او اسونو باندې لاړه. نو راځئ چې مین کلاس او ټایم کلاس په نښه کړو. ټایم کلاس کومه ده؟ د هرې جملې په وروستۍ برخه کې چې کامه راغلې وه ټایم کلاس ورته ویل کېږي. When the family went away، دې ته ټایم کلاس وایي. او مین کلاس بیا کوم ده؟ ځکه چې دا له هغې نه وروسته هلته کامه راغلې. نو مین کلاس یې د travel on camels and horses. دې ته مین کلاس ویل کېږي. ګران زده کوونکو پاتې جملې درته لولم، تاسو به یې ټایم کلاس او مین کلاس په خپله په نښه کړئ. لکه تېرې دوه بیلګې مو چې کار کړئ هغه بیلګې وګورئ، همداسې به تاسې نورې بیلګو کې ټایم کلاس او مین کلاس په نښه کړئ. When someone was sick, his mother used to make remedies. کله به چې څوک مریض و، مور به یې ورته مخکې درمل جوړول، یعنې له بوټو څخه به یې ورته درمل جوړول. دا به په پخوا زمانو کې دا کار ډېر ترسره کېده، خو اوس په عصري وخت کې خپل هغه درمل چې په سټنډرډ معیاري ډول جوړ شوي هغه کارول کېږي. تاسو به ټایم کلاس او مین کلاس پکې پیدا کوئ. The children all want to do different jobs when they grow up. کله چې ماشومان لویږي نو غواړي چې مختلفې دندې ترسره کړي. مین کلاس او ټایم کلاس مو هیر نشي، هغه باید پکې پیدا کړئ او په نښه کړئ. نو ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو د بي سیکشن ته. Let's move on section B. Join two sentences into one sentence in your notebook. Use when. وایي دوه جملې تاسې په خپله په یوه جمله کې سره یو ځای کړئ. دوه کلازونه یا هغه نیمچه جملې چې دي په یوه جمله کې ولیکئ، یو ځای کړئ او په خپلو کتابچو کې مو دا کار وکړئ. او له څه څخه استفاده وکړئ؟ when څخه کار واخلئ. Remember to use a comma after time class comes first. کله چې ټایم کلاس د جملې په پیل کې راځي نو د ټایم کلاس یا د جملې نه وروسته باید څه وکاروئ؟ کامه. Example: Muslims went to different countries. They introduced Islam there. دغه دوه ساده جملې دي. وایي مسلمانان چې دي مختلفو هیوادونو ته لاړل او دوی هلته اسلام معرفي کړ. نو دا به ټایم کلاس باندې څنګه لیکو؟ When Muslims went to different countries, they introduced Islam there. کله چې مسلمانان د مختلفو متفاوتو هیوادونو ته لاړل
نو اسلام یې هلته معرفي کړ. ټایم کلاس ګورئ چې د when the Muslims went to different countries د countries په وروسته کې کامه راغلی دې ته ټایم کلاس وایي او وروسته پاتې جمله مین کلاس ده. نو دا برخه هم کار کړ. تاسې همداسې په خپلو کتابچو کې نورې بېلګې هم کار کړ. همداسې راځو ګرانو زده کوونکو هغه بېلګې خواته کار شوی. دلته به یو دوه درې نورې بېلګې هم کار کړو تر څو تاسې په سمه توګه دا درس زده شي. The last Roman army was defeated. Arabic language replaces Latin. وایي هغه د روم وروستی نظامي قوت یا هغه نظامیان چې هغه مات شو او د لاتیني ژبې دغه ځای چې ده دا عربي ژبې ونیو. دوه ساده جملې دي. اوس په ټایم کلاس باندې د جملې څه ډول لیکو؟ when the Roman army was defeated وایي کله چې د روم هغه نظامي قوت یا نظامیان مات شول یا اردو یې ماته شوه Arabic language replaces Latin. د لاتیني ژبې ځای عربي ژبې ونیو. نو تاسو پوهېږئ چې ټایم کلاس باید په نښه کړئ چې کوم ځای کې کامه راغلی. دویمه جمله He was a boy. Hamid looked after his father's sheep. وایي هغه یو هلک و. حمید وایي د خپل پلار وریو میږو څخه ساتنه کوله. نو داسې دا به ټایم کلاس کې څنګه لیکو؟ when he was a boy کله چې هغه یو هلک و Hamid looked after his father's sheep. نو حمید یې د خپل پلار له وریو میږو څخه ساتنه کوله. ټایم کلاس ګران زده کوونکو ورته متوجه اوسئ کوم ځای کې کامه راغلی نو خپله به ټایم کلاس په نښه کړئ. The day's works ended. They used to listen to stories. وایي هغه د ورځې کار چې را پای ته ورسېد هغوی مخکې دغو قصو ته غوږ نیوه. دوه ساده جملې دا په ټایم کلاس کې په یوه جمله کې څه ډول لیکو؟ when the day's work ended they used to listen to stories. نو کله چې د ورځې ختم دغه کار پای ته ورسېد څه وسول؟ they used to listen to stories. هغوی مخکې رادیو ته غوږ نیوه یا کار به چې کله ختمېده نو دوی به رادیو ته څه کوو؟ دغه رادیو کیسو ته به یې غوږ نیوه. نو راځو دا جمله بیا درته ژباړم. when the day's work ended کله چې د ورځې دا کار ختمېده they used to listen to stories. دوی به کیسو ته غوږ نیوه. دوی به کیسو ته غوږ نیوه. دا یې جملې ژباړم نو ټایم کلاس یې په نښه کړئ. همداسې سیکشن سی ته راځو. join the two sentences into one sentence in your notebook. دوه جملې به په یوه جمله کې لیکئ. هغه ساده کلازونه دي هغه به په یوه جمله کې لیکئ. use different words introduce the time class before after as. نو تاسو به له مختلفو کلمو څخه کار اخلئ تر څو دغه ټایم کلاس در وپېژنئ چې دی ته وایي ټایم کلاس او دا کلمې کومې دي؟ before after yes as. نو راځئ دا بېلګه کار کړو. example Khalid moved into a new town. He had lived in a traditional house before. وای خالد چې یو نوی کور ته د ښار یو نوی کور ته لاړ د مخکې په یوه پخواني کور کې ژوند کوه. نو دا به څه ډول لیکو؟ before Khalid moved into a new house in town. کله چې خالد د ښار یو نوی کور ته کډه وکړي he had lived in a traditional house. هغه په یو پخواني او دودیز کور کې ژوند کوه یعنې زاړه کور کې ژوند کوه. تاسو ګورئ چې دا سنټنس یا جمله په بیفور باندې پیل شوې چې دې ته وایي ټایم کلاس. همداسې نورې بېلګې دلته هم شته نو تاسو به ټایم کلاس په نښه کړئ. زه به دا بېلګې تیزې درته ولولم ژباړه به یم تاسو ته پرېږدم. Hamid became a farmer. He had looked after his father's sheep before. Before Hamid became a farmer, he had looked after his father's sheep. دا به تاسې ټایم کلاس په نښه کوي چې کوم ځای کې ټایم کلاس کارول شوي او کومې کلمې کارول شوي. Explosion or mate. The vibration or measured by special instrument. ژباړه تاسو ته پرېږدم باید د دې
جملو ترجمه باید تاسو په خپله وکړئ. The Muslims traveled to more countries. They spread the message of Islam and introduced it there. تاسو به تاسو د after, before او as کلمې کاروئ تر څو هغه ټایم کلاس دلته معرفي. نو دا برخه ستاسو کورنۍ دنده ګران زده کوونکو باید تاسو یې ترسره کړئ. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson, we have studied one section that was grammar. راځئ درس د نن ورځې درس لنډیز ته لکه څنګه تاسو پوهېږئ نن ورځې په درس کې مو برخه ولوسته هغه هم د ګرامر برخه. ګرامر برخه کې مو څه ولوستل؟ د ټایم کلاس په اړه موږ پوه شو چې کومې کلمې ټایم کلاس موږ ته معرفي کوي. نو هغه د when, after, before, while, as دا کلمې چې کله چې جملې په سر کې وکارول شي نو هغه جمله په ټایم کلاس ته بدلوي. نو هیله ده ګران زده کوونکو چې نن ورځې درس مو زده کړی وي. Don't forget at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. هیر مو نشي چې نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده. هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده مو په سمه توګه ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework. Write 3 sentences and mark the subject and the time class. تاسو 3 جملې لیکئ په هغه کې به هغه فایل یا سبجیکټ په نښه کوئ او دغه جملې باید ټایم کلاس وي. چې په ټایم کلاس جملې وي نو تاسو به دغه جملې لیکئ او فایل به پکې په نښه کوئ. ښه ګران زده کوونکو دا و د ستاسو د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په اعلی سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.